جوړ په خیر هیله د جوړ روغ اوسې او د ژوند چارې مو ښې وي. تازه بیړنی او مهم خبر دا دی چې د افغانستان د وزیرانو د افغانستان مهم وزیران د کابینې انتهایی مهم وزیران کندهار ته وربلل شوي دي، په عاجله او ناببره توګه وربلل شوي دي. ما ته زما یوې سرچینې وویل، د کابینې یو کس راته وویل چې دا په بېسارې توګه حاجل سفر دی او علت یې هم دا شو چې د مشرتابه لخوا څخه داسې ښکاري چې دوی د امارت سیاست نور له مصلحته را وباسي، یعنی له مصلحته د جدي سیاست ولور ته ځي. اوس دا چې د څنګه جدي سیاست لور ته ځي په دې له موږ نه پوهېږو، په دې باندې د کابینې غړي هم نه پوهېږي تر ډېره حده پورې. خو یوه موضوع چې پیښه د هغه پر خوست پکتیکا او کونړ باندې د پاکستان بریدونه دي او دا پریکړه په داسې وخت کې شوې ده. دا بریدونه د بریدونو په تړاو باندې طالبان د مصلحت له سیاست نور راوځي، یو جدي لاره غوره کړي د پاکستان په وړاندې. که موضوع دا وي واه دا خو بیا ډېره زوروره خبره ده، ځکه پاکستان په ډېر بد ځای کې راګیر دی، په ډېر بد حالات کې راښکېل دی. په کار ده د افغانستان لوري جدي ښکاره دقیقه واضح سپینه او صفا پالیسي ولري. موږ نه وایو چې پر ور دې سي الی برید پرو کړي، پالیسي کلیر کړي، واضح کړي. د افغانستان دوست باید د هر هغه څوک چې په افغانستان کې دننه په کابینه یا حکومت یا هر ځای موجود وي، د پاکستان دوست په هغه د افغانستان دوست نه دی. دا پالیسي باید غوره سي. نو وګورو که مصلحت دا وي، خو دا یو ډېر ښه اقدام دی. دومره خبره دا ده چې ما ته سوې ده یا ما ته هغه اطلاعات راکول سوي دي چې دوی غواړي په امارت کې دننه، په نظام کې دننه، په حکومت کې دننه دوی مصلحتي سیاست نور ختم کړي. یوه پریکړه جدي پریکړه، یعنی دوی تر دې نور هم جدي سي، په خپلو منځونو کې جدي سي، په خپل حکومتولۍ کې جدي سي. دا به هم ډېره ښه وي که حکومت په خپلو پریکړو کې جدي سي چې هره پریکړه کوي، البته په خپلو پریکړو، د حکومتي پریکړو کې دننه. دا به هم ډېره ښه وي. یعنې مثلا لکه خپلوان به پر دندو نه ګماري، لکه مثلا د فساد په وړاندې مقابله، لکه مثلا هغه ژمنې چې سوي دي د ژمنو نه عملي کېدل، لکه مثلا د فرمانونو نه عملي کېدل پر چارواکو باندې. که په دې اړخ کې جدي سي دا هم صحیح ده، دا هم یوه ډېره ښه فیصله ده. درېیمه مهمه خبره دا ده که دوی مصلحت د ولس سره وکړي او ولس ته مصلحتي لاره غوره کړي، د مصلحت له سیاست کې بدلون د ولس لپاره په مثبته توګه راولي، دا به هم ښه وي. یعنې د ولس نور وزغمي، د ولس ځینې غوښتنې واوري، د ولس ځینې غوښتنو ته غوږ ونیسي، د ولس ځینې غوښتنو ته پام وکړي. د ولس ځینې غوښتنې دا وزیر صاحبان و شیخ صاحبانو ته یا په خپله شیخ صاحب ته په ښکاره او په واضح خوله په یوه سلا کښېږدي، په جرات باندې ورته کښېږدي شیخ صاحب دغه مسلې دي، دا د ولس ستونزې دي، هر څه چې دي، او دوی د دغسې حالات راوځي د ولس سره، دا به هم ډېر ښه وي، ولس ته به ګټه ورسېږي. خو که دا سرچپه کېږي بیا دا ډېر لوی تاوان کوي. یا په بله معنا باندې هغه اطلاعات چې ماته راکول شوي دي د درو نورو مهمو موضوعاتو په تړاو باندې، هغه بیا جدي دي، هغه بیا ډېر د اندېښنې وړ دي. مثلا که چیرې دوی د مصلحتي سیاست پر بنیاد باندې پر کرکټ بورډ باندې ورځي یا د ولس څخه دا خوشحالي اخلي، دا خو بیا ډېر تاواني عمل دی. دا و پاکستان ته د مداخلې لاره واروي، دا په افغانستان کې تبلیغ ته لاره واریږي. د یوې خوا څخه تبلیغاتي دستګاوې خپلې بندېږي، له بلې خوا څخه داسې پرېکړې که وسي یا رامخته سي، نو دا خو د وطن دفاع څوک بیا نسي کولی، یعنې دا خو د نظام دفاع هم څوک نسي کولی. ولس خو راپارېږي په ټوله دنیا کې د پارونو مخه، دغه مبارزینو، دا فیسبوکیانو، دا خلک چې هلته ورته ناست دي، هغه خو د دا ولس د ارامولو کوښښ کوي. که څه دا تر اوسه پورې اټکلونه دي، دا تر اوسه پورې سوي فیصلې نه دي، خو هغه موضوعات دي چې کېدای سي باسي. دوه نور موضوعات زه نه غواړم پر هغه باندې وغږېږم، هغه تر وخت نه مخکې دي، هغه به دوی په خپله ووایي. دا ځینې اطلاعات له ما سره شریک کړل سول، ما له تاسو سره شریک کړل، تاسو یې له نورو سره شریک کړئ. البته یوه خبره ما ته دغه متعلق تر اوسه پورې چې کوم غږونه موږ ته رارسېږي، دوه ما په خپل چینل کې خپاره کړي دي چې یو غږ یې دا دی چې د مطلقې فیصلې د شیخ صاحب د مطلق حکم خبره کوي د تلیفونونو باندې په خپلو لوړ رتبه چارواکو باندې، او په بل غږ کې چې د هغه مجلس څخه بیا راوتلی دی، ما ته راستول سوی دی، ما خپور کړی دی په خپل چینل کې، په هغه کې بیا وایي چې دا حکم حتمي نه دی،
دا یوه توصیه ده. دوه متضاد غږونه دي ما خپاره کړي دي د تلیفونو په تړاو باندې، کیدای شي پر دې باندې وروسته مجاهد صاحب دي یا نور خلک نور مهم مطبوعاتیان چې دي هغوی دا موضوع واضح کړي. کیدای شي د کندهار د دې غونډې وروسته دا موضوع واضح سي، ښکاره سي، نور راوسپړل سي. خو افغانستان دم ګړی په ډېر ښه حالات کې دی، یعنی په پرتله د پاکستان، په پرتله د ایران چې زموږ په ګاونډ کې دوه هیواده پراته دي، موږ په ډېر ښه حالات کې. صحیح ده، زه بیا وایم ستونزې لرو، اما سفر ورو خو ډېر ښه روان دی. پاکستان ته سر ورښکاره کوي، ها دغسې بد حالت دی. بلوچستان ور اخیستی دی، کشمیر ور اخیستی دی، خیبر پښتونخوا ور اخیستی دی، ګلګت بلتستان ور اخیستی دی، شاوخوا ور بل سي پنجاب حتما پکې سوځي. موږ یې څه کوو، زموږ خو ګاونډی دی، خو زموږ باید خپل لمن راکښته کړو، خپل ځان خوندي کړو. موږ باید د دې مسلې د پر ډیورنډ کرښه د بمبار په تړاو باندې انتهایی سنجیده ګامونه واخلو، جذباتي نه، سنجیده ګامونه. جواب په خپله طریقه، هر څوک په خپل کار کې هغه لوی ملا صاحب د خدای تعالی وبخښي، هغه به ویل دوی به خپل کار کوي، موږ به خپل کار کوو. ژوند خدای مو ښاد آباد او بریالي لره. تر بلې لاندې ویډیو هم پر لوی الله سپارم، دعاوې راته کوئ.